د مور پلار سره ښه کوي د ماتو سره زړه نصیحت مور او پلار والله العظیم کمانه دې تاسو کو چې ماته دې مور او پلار دې تعبیر وکړه دې الفاظ چې څنګه چې دې حق نه زین شم کوله مور او پلار دا ټکی دومره وزن والی دا ټکی دومره درانه دی دا ټکی دومره زورور دی چې انسان په سوچ کې بروزي چې زه څه ووایم حضرت لنډ دا وایم چې مور هغه شخصیت دی او هغه انسان ده او هغه ښځه ده چې نه همېشې ته په خېټه کې او که چېرته دا خبر را یادول غواړې نو په دې خپل نوم باندې لاس وهه په دې خېټه کې چې لاس راکاږم دا نوم پکې شتي که نه دې ته چې ګورې نو تا ته به را یادېږي چې یو غټه انسانه وه یو چته ښځه وه یو وخت کې تا د هغې د وینې نه وینې سکېلې وې تا د هغې د جسم نه خوراک کړی و ځکه خو دا پاتې شوی چې دا ځای سې جوهر پاتې شوی دی چې د انسان ته را یادېږي کله کله چې نوم ته ګورو نو مور به ته را یادېږي چې هغه اوچته انسان او بیا چې هغه مور په قبر کې پرت دی بیا چې هغه مور انسان یې نشي لیدی او هغه مور چې هغه ژبه نشي خوځولی هغه مور چې ستا خبرې نشي اورېدی د انسان د زړه دې شي ټق کوي چوي چې ما یو پیر د دغه زنانه د دغه ښځې د اوچته ښځې چې هغه نښه ماته پرې ښودلې چې بچی که ته ډېر غټ شې وګورې زما د جسم نه تا وینه څکلې وه که ته ډېر غټ شې ته خو اوس مالداره شوی ښه ده بچی دې هم شوي ډېر هوښیار شوی خو دا دی چې زما د بدن نه ته خوراک کړی دی وګوره دې نښې ته دا نښه پرته ده که مور هغه مور چې اولنی قدم چې ما ورته اخېستو نو چا د لاس نه نیولو هغې نیولي نو بیا زموږ د خپې ازادي شوې ازادي شوې دومره ازادي شوې چې کله د هغې خپې ودرېدې بیا د هغې خدمت نشي کول د هغې غریبې بوډۍ چې خپې ودرېدې په کټ کې پرته دی نو مونږ ترې تنګ شو مونږ وې دا راته څه جاخه پرته ده غم راته پروت دی حالانکه زموږ چې خپې نه چلېدي نو ګوته چا راکړې وه مونږ له په لاس کې دغه مور وې بچیه د ګوته راله ونیسه زما د ګوته ونیسه اګوته موږ نیولي نه موږ ورو قدمو ولي دوه را پاسې ولي دوه را پاسې دو هغه مور چې د بوټانو د تسمی به موږ نشوي تړلی نو هغه موږ چاته وي چې موږ له وتړه هغه وړوکی کار چې موږ ته ډېر غټ ښکارېدو هغه به زموږ مور زموږ لپاره کوو الله اکبر اوس هغه مور د بعضو کسانو سره خو نشتې د کومو سره چې شتي نو هغه وي مړه وي ساده ښځې څه قمق له ونته کېده وي نو ته خو دومره قمقل چې تسمی دې نشي تړلی هغې دنه تړلې وې سهار چې به سکول ته تللې مدرسې ته تللې مور پسې موږ نه راتلو دا بوټ به موته دېسې نیولی مور مال زه زه دا بوټه وم تسمه هغه به راته وبه یې خندلې وې قیامت پورې تا دا چلې زده نه کو هغه مور هغه خوږه مور چې په دې وړوکوالي کې تا سره بل څوک ملګری و ستا دې پالتو خبرو ته چا غوږ کېښودو ستا دې ګډوډو خبرو ته چا غوږ کېښودو صدق یو انسان او جستاری خبرې ته وې هو موږ به د مور سره چې وړوکار کې کېناسو څه څه به موږ ویلي پته نشتي او څه ګډې وړې به موږ ویلي او څه داسې مطالبات به موږ کړي چې هغه به د نه کېدوي خو هغه مور بچي ته په خندا چې وي صحیح ده داسې به زړه مو وکړم ملګری زموږ سره نه و نو دا زموږ څه وه زموږ ملګري وه او اوس چې هغې ته د ملګري ضرورت راشي د غریب ځان له په یو کټ کې پرتی کور کې او د عباس ظالمان په کور کې چې کومه پالتو کمرې دیسي نو هغه وایي دا به وایي د بابا او دا به یې شي لکه هغه یوازې د ملګري د ضرورت ته غریبانان څوک یې خبرو ته غوږ نه ږدي ځکه چې بوډاګان دي څه وایي نو اوس ورته ضرورت ته یې روي موږ سره هم ټیم نه شي دوی د خبرو ته غوږ کېږي هغه مور چې نه همیشه ته د هغې په خېټه کې تېرې کړي دي عبدالله بن عمر رضی الله عنه پسې یو کس راغی وایي ما خپله مور د یمن نه په شا کړې وه حج د مې راوړې وه یمن نه په شا او ټول حج مې به وکړو اوس مدینې ته م راوړې ده او بیا به وړم هم په شا حق مې ادا کړو که نه
اغوتینا حق نه دا کړه وی وری وی دی ته چې بده په خټه کې تاو شو غو اس لیک چې وته ورسې دا غي حق نه نه دا کړه زو مور حق ته دا کې یمن نه دې په شکر دې نه حق ته دا کو الله اکبر یمن نه وسړې مور په شکی او ری ولو حج په پوره په شاو کې او بیا غشن په شاوی سي هغه حق ادا نه کو دی وی سړي کې نمون سے حق ادا کرے آغا مور چی طول طول شپا انسان تناستی دی ماشون تناستی دی ویخت چی سبور دینی ودی شوی زنو دکی بی آغا پلار اللہ اکبر آغا اوچت انسان دی پلار لند تعریب زدی خلق دی سی کوم زر کسو کرتی جی پلار سوک دی زم آغا سوک دی غستا دی پار جزان خوری کرے بس کتو خیر یو پو بشی پلار سوک دی آغا سوک دی جستا دا فارے زن خوری کرے تم پلاری گیا پا دی پر دی ملکی تنا سی مزدوری دی راگلے وی دی راگلے یہ بچو دا فارے گیا آغو خب مزدور چر چوکی یو ٹیلی پون چی تک مرتو کو اپلانے نا جوڑے انتمانی استامانی سی چی بجی بیوڑا پیسی گوری سکول پیسا و دا مدرسی پیسا و پلانے و دغا و دیس نتبا کی خوری شی و داخل جون سی آغا برابر شی پلار آغا انسان دی دا پلار چی تا پا طولائی کی برو دی خناری دی خیجی بی غم او دا پلار غریب دی مزدوری نرائی شی دا خشان سملی با دی کٹ کی اوڑی روڑی اوڑی روڑی سار بانک بوی بی روان شی تا پوست دیو که تولی او دکی گی نتا نولی خوب دی نا جوڑی کسنگا وی نا جوڑی نا دی مشوانو دی سو جوڑی ما دا پلانی نا جوڑی دی دا پلانی سی کمزور کمزور کی گی دیو لوادکو ما دیو لسبقون ویل چی سبقو یو خدا ری چی پیسی نیشتی او پا دا گھٹن کی بیدی سار بانگوی نو دی بیا روان جیل چی مزدوری لطر خر سار پاسی ناشتی مشتو کی سبقون لزی مزی چرچی دا آغا دو انسانان دیو چت چی دا دوی سر بیدی دنیا کی سمر خکی آغا کم دی او دوی لپاره جزان خوری کم دا کم دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابی تا نصیحت کو دا مور بارکی ویل زم رجلہ یا رجلیہ وی دا خپی دا غی دا خپی پزان لازم کا یا رسول اللہ علیہ وی فثم الجنہ وی دا دی جنت تی دا دی مور دا قدمونو لان دی جنت تی دون او چتا زنان او پلار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی چی پلار دا رازیونو اللہ دا نا رازی دے جی پلار دن خپو اللہ دن خپا دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی پلار چی بچی تا دعا کئی ناغا نو اپس کی چی خیری ہوتا کئی اغم نو اپس کی نو کوشش دا کوا که پلار دی جون دے جی ناغا نا جی دعا و آخلی او کوشش دا کوا جی ناغا دا خیرون زن لری ساتی گرہ خیری قبلی لڑی اچھت انسان دے در جنت و دروازی دے اللہ تعالی در کلی بازو کسانو بانی یو دروازه بنده شوی دنو با بازو بانی دو بنده شوی او بازو در ادوا کولای امام حسن بصری رحمه الله در پلار با جنازه که روانو جلالی دیر سخ خپاو جوابوز راقی مرگرو توی تا اتا دی تو واقع اوچه دی انسانی جی منتم نسیه تو نکه نن ستا حالا دیر خراب چی اگو توی جانب بدی چی دی جنت بود روازی رد اللہ کلو کردن رانی او بنده کرد اپا تنیجی بدا دروازی سے چلتا ننواتا ہے موکنے خوش قسمت انسان دے جرا دو دروازی ہوتا وہ سم کولا ہوئی او آغا انسان تا منگ سو ہوئی ہو چل آغا نیو دروازی بند ریا دی دو بندی شوی دا آغا انسان دے جی دوی حق دا مرگ نبادو من خجمی چی مرش رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا مرگر صلی اللہ علیہ خکا ہوئی چی مرشی دعا گانو کی ویاد ساتی چی مرشی قبر لبی جلت وہ دعا گانی کی واللہ العظیم کمو کسانو چی مور پلاس رخنی دی کری وروس تول اللہ ہدایت ورکڑا دا وقت خورو باغا دیری لاندی پراتی دینا دینا تا پوچھو کہ دیو تا صحیح حل ہوئی چی دیو سا ارمان دی دیو جمع دقی ارمان دی جسوک زمان مور پلاس دی قبر در پاسی جوڑا سرخ کلکا نن کسا کولی شی اوکا کنن سا کولی شی اوکا گولی سبال و آرمان کی تا
تچی زدا د داوی ما سچی تغواړی چې زما مور پلار زمانه په دې حال کې لړ شنه غوې شو کاږي چې سپتن وي ظاهری حالات مطابق هغه زمونه مخ کې مري اگر کده لازم نه ده سوال به تلیفون نه شوی نشتی ورځ به تلیفون نه یوی نشتی یو کس ما سره ملاو شو ما ته وی ما وارث دې ما ته وی چې څه وی څه قمه خلګون ته کې زمونږ خپلار نه بوي او الله دې موږ د مکی د هغه الفاظ مو ته نشه دې سبحان الله قدرتي خبر دې چې بیا ما ته خبر راځي چې هغه خپلار مړنه زل اسنی له ورلو نو جړلې نو ما به زړه کې چې او ته وی چې الله دې موږ د مکی وځ د مشو بیا به دغه سپینګری وځي ته سلام یاره دا زمون بنیاد دا زمون څه دی بنیاد دی د الله نه بعد د دنیا ته د راتلو وجه او سبب هغه څوک دی هغه زمونږ د خواږه مور پلار دی د چې هغه په خاورو کې دی چې هغه دغه سره د چې هغه چې په خاورو کې د هغو نه ته پوه شو که چې مور پلار څومره خواږه یي دا به راته بیان کړي او ژوندۍ چې کوم سړي سره مور پلار ژوندۍ د سره قدر نه د نن نه د اوس نه هغوی ته ټلیفون وکړه د هغوی نه معافي وغواړه د هغوی د زړه خوشحاله کړه یو روایت کې داسې راځي چې رسول صلی الله علیه وسلم د یو سړي ځن کدن له ورغې او رسول صلی الله علیه وسلم ورته کلمه ووایه کلمه هغه نه شو ویلی اول پسې له صحابه تلې بیا په رسول پسې وویل رسول الله پلانې کلمه نه شو ویلی رسول صلی الله علیه وسلم ورغې رسول الله کریم وای نشو ویلا کریم وی مور شتی وی رسول جسم د نور غ بوډی شپی د دې خزانه سو جلی وی ته شپی شه جسم کمزور شه هډو کی نه سو هډو کی او تیر زوی خپه دې کس ای ما خوار چې خپه یم چې نو رسول سم ته بس سید یو الله به جهنم ته واچی نه هغه نه نه دغه من نه خو خمور چې څنګه غوي دغه مینه د خو خوشاله شو الته غالي کوي لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه وي ساتي وو ځن کنه په وخت کې د کلمه نصیب نشي وای چې د مور پلار دنه خپي او وي خدمت روزانه د تلیفون کوه روزانه ور د تلیفون کوه خزي د بچو نه مخ کې پلار څنګه مور ته څنګه زته له سو کوم ستانه قربان شمه تانه زار شمه ته د لوګي شمه سید له کوم د دنیا د ټول راځي مو کوم ته سوې چې هغه د خدمت وې کته کولم نه شي وځب کوم ان شاء الله ان شاء الله زه وې کړه کله و نو سید کله و دې ته به وکی کنه د زما ته شتور ته نسیت ته دا په دنیا کې هر څه بیا راځي الله اکبر سیو زیدي دو انسانانو د بیا راځي مور او پلار دا پس کې ځکه چې خزه دومره مهینې مور پلار یې برغوی لکه دا خزه که مړه شوه سل نورې که دا خزه خپه شوه سل نورې ښځې شتي که نشتي دنیا که دا زوی دې مړ شو سل نور که دا لور دې مړ شو سل نورې که دا ورور دې نه مړ شو دنیا ملګري نورې شتي چې هغه د دې ورور نه م سړي ته خواږي او چې دا بوډه بوډۍ لاړو بس شتي نه ټول دنیا راځي مکه دې بوډا بوډی زینې شي نه ولا لازم کې دې زینې وي شي